بلچ می دا سوال وای پدر د زل جلال وای. بسم الله الرحمن الرحیم. هر سړی غواړي چې د ګرمۍ څخه ځان وساتي او د یخ څخه ځان وساتي، مګر د مرګ بعد هم ګرمۍ شته هم یخ شته، خصوصا په قبر کې. په قبر کې د یخ او د ګرمۍ انتظام کول دا به چې د هر مسلمان غم ورسره وي. نو نبی مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي دي که څوک سوره بقره وایي، سوره ملک وای، الله سبحانه وتعالى به د قبر د عذاب سو وساتي. ابي مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان سوره فی القران 30 آیه. اوس قران مجید کې یو سوره دی چې جیش آیتو والا دی. شفعت لرجل، شفاعت کی د سړی، حتی غفر له، یها تک تر دا ځای پورې چې د مغفرت ونسی دا صورت شفاعت کی. وہی تبارک الذی بیدہ الملک. ابیا نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے آغا سورہ ملک تھی. نو اللہ سبحانہ وتعالی جی مجھ سے توفیق را کی وسو قدرت را کی چی ودا سے شفا چیر سے چی دا مبارک صورت و نوائیو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی سمانت ورکړي چې دغه صورت په د قبر د عذاب سره سړی وساتي. قدرمنو، زموږ چینل امام عبدالحدی ناصر در سره سبسکرایب کی او په سایت کې د ګنټي بٹن او کلیک کی او د ثواب لپاره زموږ سره دغه ویډیو در سره لایک او شیر کی چې تر نورو مسلمانانو پوری هم